اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان عزتمندو مونږ به تاسو له نن د وال د فټینګ په باره کې ویډیو درکو چې وال به خیرازي له نوړو ان شاء الله مونږ به کار کوو. مونږ به تاسو ته همیشه دغسې ویډیو درکو. نو کوم کسان چې مونږ سره چینل کې نوی ویډیو ګوري یوې ته اپیل دی چې چینل سبسکرایب کړي. تاسو ګورئ ډالر ډکه ویډیو وال کې ډېر زیاته پلیر 196 نمبر د کې وال لګېدلی دی، خو خیرازي له موږ دا وړونه او سیټ کوو بیا د دې لپاره څه کار کردګي دغه موږ تاسو ته ښیو. تاسو کتی شی بالکل اواز مواز وغیره دا نه کوي، دواړه سایډه د خراب دي. خو ایک نمبر به چې کم دی نو دې موږ چې کم دی د نه کچره چې کومه ده په دې باندې ښه ښکلې وباسو. بالکل به دې صفا کوو چې ذره بره کچره دی کې نه چې نیمری هر څه ته ځای برابري. بیا دې خو تاسو کتی شئ کچرې ته په ګڼ مقدار سره دا به موږ صفا کوو، ځکه چې د زوړ کومه زیاته خرچه چې د کړي یا د ده نه چې کوم موبلین په لوګي په ذریعه باندې وتي هغه کچره په دې کې هغه بالکل صفا کول چې هغه پکې نو دی بیا تاسو ته ډېر ټایم لوګي کوي. حالانکه ستاسو خېټ به صحیح خو لوګي به تاسو ته ډېر ټایم کوي. دا موږ سره 196 نمبر وال دکې لګېدلی و. که چېرې تاسو خیرازي له وړی خېټ پې سموئ نو هغه به تاسو له 200 نمبر لګوي. خو تاسو ته اپیل دی چې ځان له 197 نمبر وال لا پیدا کړئ. یو نمبر در دې نه غټي دا به تاسو ډایرکټ په ډایرکټ لګوئ. که لږ ټیټي تاسو کتی شئ بالکل هېڅ قسمه پلی دکې نشته، بالکل اواز تاسو چیک کړئ. که تاسو خیرازي له وړی د ده نه به بیا 200 نمبر وال به دکې کوي، ریمر به پکې 200 نمبر ته وي. نو دا آسان کار دی ځان لا په دې کې بیا 198 200 هغې ته چې تاسو راسئ نو ډېر ټایم په دې کې لږ دی، بس تاسو ګیډ او خرچه تاسو باندې کم راځي. د خیرازي د خرچې نه بالکل تاسو بچ ولئ. د وال د چیکینګ طریقه تاسو کتی شئ په دې کې د کرانه چونکې زما لاس رپېږي خو خو د ده چې کوم دی ډیګري برابري. که چېرې اوټي نو د هغې خپل مشینان دي کاڼي دي تاسو ته ښیم د هغې په ذریعه باندې به تاسو کوئ. ښه اسانه طریقه ده، ښه ښکلې طریقه ده. که چېرې معمولي شانتې پلی هم په دې کې وي مثال په طور نو د دې نه بالکل بیا دغه پلی ایستل، ځکه چې بیا به یا خرچه سیوه کوي موبلین به هم سیوه وباسي بله نقصانات یې ده. نو دکې نه دی دې والونو کې بالکل پلی نشته، دواړو کې بالکل پکس په پکس راله. نو ځان له 197 نمبر وال راوړئ او ښه زبردست کار په دې باندې تاسو ځان له اساني راوړئ. کاڼي زموږ سره دا په ګڼ تعداد کې د 125 د 70 د ډیلکس دا پراته دي. نو مونږ به چې کوم دی نو ښه په ښکلې طریقه باندې دې ته کاڼي لګي چې کوم قسم تاسو لګوئ دې ته بیا چې کوم دی ډانډه لګي د هغې په ذریعه باندې بیا به د دې ډیګري برابروي. خو چونکې دا کومه طریقه چې تاسو ته ښیم په دې کې به تاسو ته د ډیګرۍ ضرورت بالکل نه راځي. صرف د نیمرۍ د دې پیپ او ستاسو د کړاو ضرورت په لږ شانتي وي، تاسو به ځان په خپله وال برابروئ. موږ سره نیمري ښه په زبردست مقدار سره خیرازي له ورتلل. که چېرې تاسو ذهن په دې کار نه کوي انسان دی نو ښه ښکلې نیمري د موټرسایکلو د وال چې کوم دا راغستل د غټو ګاډو نه هغه معمولي شان غټه وي نو بیا به کیلو وباسي، بیا به ستاسو نه پیټرول لږ زیات ضایع کېږي. تاسو به خپل سمجھ کوئ چې مونږ وال کړی دی او بیا هم پیټرول زیات ضایع کوي نو دغه نقصان به تاسو ته کوي. ښه په ښکلې طریقه باندې د هغې نه پس که چا سره ډریل وي د ډریل په مدد سره بالکل تاسو دا تاولی شئ. خو چونکې زموږ سره ځای دلته د ډریل نه پاتې کېږي موږ یې په لاسو باندې کوو. تاسو د وال اواز ګورئ، وال چې کوم اواز کوي چې دا اواز تاسو ته پرېږدي نو ستاسو ډیګري به بالکل برابر شي. د هغې نه پس چې کوم دی تاسو به د وال اواز او خپل کار به تاسو هله پرېږدئ. کم کسان چې په بانډو کې وي د خیرازیانو نه لرې وي د دوی دپاره دا ویډیو لازمي ده. دغسې موږ دا بل وال هم کوو، ښه زبردست او ښه ایزي کار دی. د دې نه پس پکې 198 وال هم لګي. بیا 99 دی کې نه وي 200 ته به تاسو ځئ، 201 نه واله د 205 پورې پکې شته. تاسو چې خیرازي له لاړ شئ 200 نمبر والي کړي تاسو ته وایي دا اوور سایز دی. د هغې نه پس چې کوم دی نو تاسو نه ګیډونه او سیټونه دواړه لرې کړي او نوې درته ولګي نو د 205 پورې تاسو په دې کې تللی شئ. تاسو له ښه زبردست کار کوي. ده تاسو کتی شئ موږ سره وال اواز بدل کو. تاسو ته ویډیو کې موږ ځکه ټول ټایم نه ښیو چې تاسو سره بیا دونه ټایم به وي نه
وال اواز بدل کو دغه سی موږ د بل والن کو دای نه پس په وال موږ د سلاس کیدو پېټرول ور واچو چیکینګ هغه طریقه را تاسو ته دغه پته وي کچا ته نوی عام کم کسان وینو په دې پېټرول واچول په والګو ته کې هودل چې دینه بالکل پېټرول زینا دا موږ ال پریدو هغه نه پس اکه شانتي په هغه طریقه باندې وړو کې وال کول نو موږ ویډیو تاسو ته وګدو نه دا به موږ کو او دغه یو وال دا کومه طریقه چې هغه دی هم دا حکم کسان چې موږ سره چینل کې نه وي چینل سبسکرایب کړئ چې نو ویډیوګان او نوې پارټونه دغه ستاسو ته درځي بهر کې دا ویډیو کوم دا نو دا ما هغه مستریان لرا کړل زیاته چې کوم کسانو موږ ترین کړو چې یاره مثال په تور موږ ته هرزي لري دی او داسې طریقې موږ ته راوخایا چې مثال په تور موږ د هراز نه بچ کیږو نوای کسان د پر دا ویډیو دا ان شاء الله موږ به تاسو سره په نیکس ویډیو کې ملایو د الله په امان